رضا. What is that? رضا. دوش په چرته وي په درې مش په چرته وي ولې زه ستا پلار نه یم ته زما زندګي نه ګورې زه تا دا زره کوم ته ما نه تختې ولې تختې ما نه ورکه جواب پلار له ورکه ته ما نه ولې تختې زه خو ستا زندګي خو کومه کړه طالبه دا عیش چا درکول دا وایا نو ملګرو را ملګرو یې درکول کوم ملګرو له درکول خرڅه یې کولیام خایا کسان خایا اله وړي هغه کارخانه وړي او دا مشر زوی می دینه شه شروع کړی زه مخامخ ویم چې کوم زړی خرڅی هغه به خپل بچو سره همدای زنا کوي چې ولې واړه واړه بچی ټول بنا شورا واړه ول ماملا تړلی خو زلمی را لنه شو او خوړل وای سنگر تز کنا در زم خو گیا را کهل تمرم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع بنامد الله شبا خونگو مهربان دے گرانو کتن کو ستاسو رور ستاسو مل گرے کاشف علی دا محال موجود جم تاج آباد لسم لمبر گلے کی دل مخ کی ما ماجد تراغل مو مخ پروان کڑی وا چھ دا گل گن دی ماشو مدل دی رسوا کی دو دل دی برباد دو دل دی تابا کی دو الحمدللہ کاشف علی فونڈیشن روشت کو اللہ لاکھ لاکھ شکر مونگ دوم را تکڑن دیو دا زمونگ ریزلٹ دے دا دې مخامخ تاسو ته ولاړ دی کتونکو دغه سی یو بل پلار را سره رابطه وساتله چې یاره زما زوی دی او آیس آیس هر نشه کې هغې کې مبتلا دی زموږ دومره وس مطابق کېږي چې یاره دغسې واړه ماشومان روچت کو او دې ته یو مستقبل ورکو د دې عزت وکړو د دې قدر وکړو که هغه افغاني دی او که هغه پاکستاني دی که هغه لر دی او که هغه بر دی زموږ کار خدمت دی انسانیت دی او چې تر څو پورې زما دغه کیمرا زما دغه میک وینو زه به انشاءالله د غریب یتیم بې وسه او د هغه خلکو آواز اوچته وم چې کم خلک نشه کې ککړي ګرانو کتونکو پښتنو یو بل پلار را باندې غږ وکړو چې یاره زما زوی دی وایي چې مبتلا دی اصل کې مجرمان هغه خلک دي چې کم خلک یې خرڅوي کم خلک یې خرڅوي مجرمان دا نه دي سکلو والا نه دي خرڅول والا مجرمان دي چې دغه خلاف انفارمیشن وشي انکویري وشي تاج آباد کې ډېر ماشومان ډېر د ګل غوندې واړه ماشومان چې هغه په دغه نشه مبتلا دي آیوسو کې ککړ دي نو ریکویسټ درله کوم الحمدلله پولیس ډپارټمنټ خپله کاروي جاری ساتي پولیس ډپارټمنټ لګیا دی د داسې خلکو خلاف یې کاروي جاری ساتلې ده خو د هغه خلکو خلاف دې کاروي جاری وساتي چې کم خلک یې خرڅوي نن یو بل غم دی غم دی یار دا غم دی بالکل دا خفګان دی دا جړا ده چې یو عضوي نشه کې مبتلا شي یو عضوي آیوس کې مبتلا شي نو هغه بیا پلار جاړي دغه بیا کشران جاړي دغه بیا مشران جاړي ځکه چې آیس نشه کې ټول شک دی ردې بدې به وی خور مور به یادې پل تربور ماما کاکا به یادې چاړه برالی چاقو برالی تماچا برالی ما ډېر زیات کیسونه داسې هم وکته چې هغه د آیسو د وجې تماچه راغستې د خپل پلار یې ویشتې دی تماچه راغستې د خپل مور یې ویشتې ده تماچه راغستې د خپل ورور یې ویشتې دی خو د کاشف علی فاونډیشن مقصد هم دغه دی چې زه داسې خلکو له یو مقام ورکم داسې خلکو له یو عزت ورکم او داسې خلکو له علاج وکم او دې خپل پلار خپل ورور خپل مور ته په حیا په عزت اواله کم زکه د یو انسان ژوند بچ کول د ټول انسانیت ژوند بچ کول دي ها لالا د ستا زوی دی ماشاءالله زما زوی دی سید رضای نامه ده ماشاءالله هم دی وی خپل زوی مې احمد مشر زوی مې دانه از مصبر مې دان ماما دی نه مې پلار نشه کړی نه مې ورور خو دا مشر زوی مې دین نشه شروع کړی زه مخامخ ویم چې کوم زړی خرڅی هغه به خپل بچو سره همدای زنا کوي چې ولې واړه واړه بچی ټول بنا شورا واړه ول ولې زما خپل اولاد دی د بل څه د هغې اولاد بنی د هغې اولاد بنی هغه خپل اولاد ته سوچ نه کوي څه وایي زوی چې نشه کې مبتلا شو زوی دې نشه وکړي څه وایي بچې کم هر شپه درېمه شپه څلورمه شپه ده ورکي بېخي بد دی چېرته لکه ولاد دلته وم بېګا تاسو ته ما ویډیو در ولېږله ما ته وي عظیم خان عظیم خان ماما زه څه پېژنم زما پردې دوکان دی ټول خلک یې پېژني زه ته هلته څه پېژنم تلته څه کار لري ستا دغه یو د مدنی کور دی یو د خپل خپل کور ته راځه کنه ته نشه کې ته چېرته ځې ته د شپې چېرته ځې څه کار کې غلا کې نشه کې څه کې بورډر خرڅې خلکو باندې څه کې ته تا چې کول نو تا به ویلو چې پلار مې پردې ګاډې چلوي مزدوري کوي
زید کم جنتا لاړما ما بزی واړه واړه بچی بی دی هغه مال غواړي پلار می وپات دی ما ته سو ګرګی چې ته ما دل دنه شو د ما جوړ ګرځي او بار ګرځي ولی ګرځي راځه ګنه سبا پولیس واړه ما ونی چې ولی دا زو دی خلاو ک به بزسته به مرلا تر هغه ما دل ته ودرې ګرځي پلار ز د خپل پر دې ګاړ چې دغه ګاړې ما سره پر دې چلو د ماتره کې اوسېږي نه یک می پر دې ګاړې چلو ولی ما سره نه ګرځي ولی ما نه تخسر خو دی پلار ما کړم لا زه خو دی بابا د نارم زه خو به دی بغاړم چې د ما نه شو دا وړي زه ما سره دربار خو زه ما خو اولاد دي اور کې څومره تکلیف جوړ کړی دی مور ټول ترولګانی ټولې ځاړي دا ما مې اوسېږي په باړه کې راضی هغه نه راغله د دې دار ته چې کاش بلې راضی دا هغه دې دار سلام دوه کوم مور بیا د نه استور دا لارو ګورجو مور کې سره به هم یو څو خبر کو رانو کتل کو دا تاجابات ته تاجابات ته او تاجابات کې دا ډیر ګلالي ډیر داسې نشو کې مطلع شو او سی او بل ما شوم چې هم دغه نشه کې مطلع دي الله دې رحم وکړي دستا بچی دے دا می زوی دے مج مج اڑ مور جان ٹک ٹاک بچی ها سیدا مور جان اپ لے ونے می بوک تے کمپلیٹ ترا وس موٹر والے د شپے دا بڑے دے گورا سیٹ کی بک نہ ولے دا غیم دماغ یلا خو جٹ کی والا دے کچارو کے وتا گولے یلا ما گئیتا دا می زوی دے غٹ سن دا دے دا سی پٹو درش پی مرکی چالور شپے مرکی کم دے زوی دے کم دے ولی یار راجا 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 تا د پتا دا چپلې بخبوګه تا د پتا دا چې عمر سومره جاړی تا د پتا دا چې یو پلاس سترګو کیو کلری دسته دا وځي لګ نړا تشه لګ نړا تشه کور کې مړې نشتا او جړاشتا کور کې ټوله خويندې جاړی مور جاړی پلار جاړی دسته دا وځي جاړی دا دې کې چې ورو دې ورته خک را دي ولې ته بار ګرځې ته دې ورته خو څو خو روک زو چوکا زه پر دې خلکو لمینا تونه کوم بزال باندې وخت نه ته روم او ته ما ته زینه شي ته ما شي کې وري ته ته مګری وان کې سو چوکا زه چا له ګټه مزه ما بل څو بلار نشته نه بل مور مشته یو مور مې کس یو خړوي خړ کې وینه خړ ته غلی باندې رومې ګاډ کې مکینه وره ودی کا دا دوس په هغه روکو دا غم برخه مې زه نه خو کاشي بل شات ټیم پیدا شي کاشي بل درې کوم چې راست دا وېسا ولې به کا ماته تارې ګو غزل پر یاد نه تکولو کومه ولې پرې چې خپل راشي او ته مخه مخې کوم ولې زما وس نشتا چې زه تا باندې زه ته پیسې وکړم چې تا باندې ولې کوم زه دې کم زیرا کړم ما جو بچې سوي ورته دا څنګه باندې دا څه مګلې کې اوسې دوه د سې جې جنې ماجد وی جنې شاید نو کور ته مخه باندې سوي ورته ماجد بچې نشا سمرا فارتو علاج دو شو ست سنگے شکر دے الحمدللہ خپل مور پلار بکلار دے پلار بکلار دے پلار بکلار ما خپل پلار بکلار دا سلور دا جمعہ برابر شنو جمعہ کی دے ہم دے ائی سو کے مڑ شو ائی سو دل دے بار بار زیو وینا قوم چھ نشے نہ انکار او زندگی سر پیار کاشف علی با بار بار دغه مایکرا لیو کیمرا بان کئ کله بده یو پلاستر کی وو کله بده یو پلاستر کو کیو خپا گئی کله بده یو مورستر کو کیو خپا کیو کله خپل اوم جاړي یار زمون خوم ژوند دغه کی دیری کو روان دي زبر ریکوست کوم خبر پختون خوا پولیس باندې ز فخر ویار کوم الله دې راته تل خوشاله کامیاب ساتي خو کم سے کم داس پلاستر کو کیو خپا کول پکار دي طالب دا ایش چادر کول دا وایا نو ملګرو ملګرو ادھر کول کوم ملګرو لدر کول خرسي کولیا ما ها اور تا نه دی
خایا کسان خایا انا وڑی اغه کارخانه وڑی کارخانه نه وڑی تا پور لا پیسی ورکولې نه ها فری بدر باندې سره خبره کو وایا هلته مو سره کینا زورا به ها هغه مې مسکنه نشکه بیا سه حرکت تاسو کولې څنګه ټولش په بغرزیدو ټولش په بغرزیدې څه پسې بغرزیدې هم داسې بغرزیدو داسې بسله بغرزیدې دا در لپته و چې زما پلار شته زما مور شته زما خور شته زما کور کې خاندان شته زما کور کې مېندې خويندې شته راشه بڑا خور راشه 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 دلته راشه راشه مې رګه راشه مې بڑا خور دا راشه دې بڑا خور دې بڑا خور دې رحم پکار دے پلار سترگو کی دغه وخ کدا رحم ستوی کنا گرانو گتون گو کاشف علی میشن دغه دے چیر او درگم غریب سری یتیم سری بیوہ سری او آغا خلق کو خلاف ہم نار نار کم چی کم خلق دا سیز خرسی ما تم دیر زیاد دمکیان راجی او دیر خلق راتوی چیر کاشف علی سر بوخره یو رز برگ دی دنیا نه تک دی خو زه به خدمت هم کوم انسانیت د پاره خدمت د پاره هم دغه خدمت به کوم دا رضا تاسو کته شي چې آیوسو کې دا محال آیوسو کې دی نشه کې دی نشه کې دی اوس هم نشه کې مبتلا دی خو ان شاء الله دغه پلار سر زه وعده کوم چې دغه زوی به دی راځي دی به تانه معافي هم غواړي او دی به په حیا په عزت په سکونی ښه ان شاء الله الله دې راته ژوند دې راته شند الله ټول عمر هم دغسې ترقي ورکړي الله دې همدغسې لري الله دې چې غریبانو سره امداد کړي خدای دې هېڅکله هم نه خرابوي الله دې دښمنان نه ساتي امین تاسو د افغانستان یې که پاکستان افغانیان او پاکستان یو خبره د انسانیت دی بلکل تاسو افغانیان یې خو دلته مسافر یي موږ به ستاسو خدمت کوو ښه ګرانو کتونکو بلکل که دا ویډیو څوک هم ګوري زما دغه یو بل بچی راجو بچی چې افغانستان سره تعلق ساتي اتلس شل ورځ داس پروډ باندې پروت و آیس پاوډر هر نشه کې مبتلا و الحمدلله موږ روچت کړی دی اوس ما سره کاشف ویلفیر فاونډیشن کې دی که څوک یې پیژني نو بالکل موږ سره رابطه وساتي چې کم سے کم مور دې پته ولګي چې الحمدلله موږ سره په حیا په عزت دی راجو بچو وایا زه دوی ته اول دا وایم کنه چې انشاءالله دا زوی به ښه شي او زغم مه کوه تا ته په خپله معافي غواړي او ستا خپو ته به پرېوځي انشاءالله سم به شي زغم مه کوه چې دا به بیا نشي شروع کړي منګه موږ نشو کې ککړ اوس خپه آیا وي زه چې پنځه وخته او د سل لمونځ کوو وایا بچی هر سر د ټایم ټو ټایم ملاویږي هر څه ډوډۍ په ټایم په ټایم کینټین هر څه ملاویږي بسکټ هر څه تمرین راول کېږي خو خوشحال یم تمرین را کول کېږي ګیم کوو او خلو بھی کوو هسپتال کې ها ګرانو کتونکو بالکل آباد اوسئ کامیاب اوسئ خوشحاله اوسئ کلر دی او کبر دی خو زما پښتانه دي ډېر کړي دلی پښتانه مې دي دین مخ کیسه د ماکو وال څه غریبه وال څه بي وسه وال اوس آیس نشي وال ټول ته يم چې مينو کوي محبت کوي نفرت نه ځانو ساتي ګرانو ګتونکو بالکل کاشف ویلفیر فاونډیشن برانچ نمبر 2 دا د ستاسو دعاګانې دي چې الله پاک موږ له دومره عزت راکو الله پاک موږ له دومره نوم راکو دا ټول ستاسو دعاګانې دي ستاسو مینه او ستاسو محبت دی دغه بچی سترګو کې به اوښکه پاکو ان شاء الله د دې پلار سترګو کې به اوښکه پاکو ان شاء الله د هغه مور سترګو کې به اوښکه پاکو مونږ واړو د داسې خلکو زندگی او داسې خلکو مستقبل برانچ نمبر 2 ورسک پلاټ فقیر کلی چوک کې دی الحمدلله تاسو هم راتلی شئ او بالکل د داسې بچو تپوس پوښتنه کوئ شي ماملا تړلی خو زلمی را لنه شو او خوړل وای سنگر تز کنا در زم خو گیا را کهل تمرم دلتا هم د پاتنا دکلی سرتا زکنا در Thank you.
زلمي لعلم الشوق.